کتونکو الف خان شیرپوی یم کیمرامین ناصر یاسر خان دی. نن به زه تاسو سره یو هسپتال متعارف کوم شاپسند کلي کې. شاپسند کلي چوک دی. دا چوک دی لږ کیمره ته وکړه او دا مین روډ چې کوم دی تاسو وینئ چې بالکل مین روډ باندې به زه تاسو ته دا به زه تاسو ته په ګوته کوم. دا وګوره جي دا بورډ دا نمبر پکې ویم 0315 91 81 679. دننه به زه به ډاکټر سویریا هغې سره به خبرې اترې کومه. کتونکو زمونږ په دې سیمه کې تاسو ته ښه پته ده چې نشې ډېرې زیاتې شوي دي او بیا په دې علاقه کې خو نور هم ډېرې زیاتې شوي دي. دا تاسو وینئ چې دلته کې دا مریضان راځي. وروره په خیر څنګه لګي خیر څه دي نوم درو مې شاهد حبیب ډاکټر صاحب له راغلی دي او جی ډاکټر صاحب راغلی و څوک دې راوستی و ماشوم دونه بیمار و دی باندې دل مړ تر اته غره پارم روسته و ها هغه چې برس ولګ دوانه ورته ولي کړه بس سپارښت شو روان مخکې راغلی چېرته مخکې په پیله ځل باندې راغلو ورور دی یا رشته دار نور هم څوک مې راځي بس هلته کلي ته راغلو ګیدړ کلي ته ها هلته کې کیمپ لګولو هغې کې مو سره خبرې اترې کړې هغې کې دا مشوره موږ ته راکړه چې هلته راشه موږ ته ها بس هغه ځنه راغلي اوس ورته دوی چې که برس وکړه د ویلو کې اوس فارغ شو مطمئن یې نو بس اوس دوی استعمال کوي دوی استعمال هغې نه پس به مطمئن کېږي دلته کې به دننه خو نور مطمئن یې که نه بالکل جی اخلاق یا پیسو پیس یا دغه بالکل جی صحیح ده. زه ډېره مننه وروره. کتونکو دا خو ستاسو د وړاندې چې کوم دی تاسو وکته چې او زه به ځم ما ډاکټر صاحب نه اجازت اخیستی دی او زه به ډایرکټ ورځم او خبرې اترې به ورسره کوم. السلام علیکم دا پکې به لږ بل بوځي. ها کتونکو ډاکټر صاحب سره به هم خبرې اترې کوو او دغه دی چې دلته کې کم کلینیک دی زنانه ذات او بیا چې کم دی نو بیا په شاپسند کلي کې دا علاقه ډېره پسمانده علاقه ده. دلته کې د داسې کلینیک د داسې هسپتال ډېر اشد ضرورت و او بیا چې دوی د کم مرض علاج کوي نو دا ډېر زیات اهم دی. داسې ډېر کم ځایونو کې وي نو د دوی سره به خبرې اترې کوو. خپله پېژنګلو را سره وکړئ. السلام علیکم. زه ډاکټر سویرا شاه یم او ما سایکولوژي کې ګریجویشن کړی دی. زما ایکسپیرینس شته سایکولوژي کې. ریهیب سنټر کې ما 6 منثs چې انټرنشپ کړی دی او اوس دلته کې مونږ راغلي یو. دلته کې مونږ دا نوی سیټ اپ کلو کړی دی نو د دې باره کې مونږ د خلکو خدمت ته ناست یو. 6 منث جی دې نه علاوه چېرته بل ځای دې نه علاوه ما پرایویټ کلینیک کې هم جاب کړی دی. هلته کې هم ما پیشنټ ډیل کړي دي. هلته کې ما ګایني پیشنټس هم ډیل کړي دي. هلته کې ما چې کوم ډرګ ایډکټس دي هغوی هم ما ډیل کړي دي. چې کوم سایکولوجیکل ایشوز والي نو هغه هم ما ډیل کړي دي. نور داسې کوم دا اوس فلډ والا کیمپس و نو هغې کې به هم زه تاسو لیدلی یم. هلته کې هم هلته کې ټریټمنټ کړی دی. او سایکو پیشنټس ته مې هم ټریټمنټ ورکړی دی او نور چې کوم فلډ افیکټس و هغوی ته مې هم ورکړی. تاسو صرف په سایکو کار کوئ که نه؟ نه زه خپله زما چې کوم کوالیفیکیشن دی نو هغه LHV هم دی او ما الټراساؤنډ سپیشلایزیشن هم کړی دی او سایکولوژي مې هم ویلې ده. اوس DHMS هم زما پروسس کې دی. نو دلته کوم مریضان ډېر راځي یا کوم دلته کې مریضانو ته خو- ته میسج ورکولی شي چې هغه تاسو له راځي او تاسو پې دلته کې خو دا نور زما چې څونه خیال دی نو ګایني سایډ ته چې کوم پیشنټس دي دې دپاره ډېر زیات سهولیات دي. خو چې کوم سایکو یا سایکولوژي ده یا سایکولوجسټ نو هغه دې سایډ ته دونه نشته او دا خو زمونږ خپله خوره ده. بهر نه ماته ډېر آفرز شوي دي خو زه ویم چې لکه دلته کې زمونږ د پښتون ذات داسې دی چې دا لږ وروسته پاتې شوی دی نو دوی ته سایکولوژي د دوی سټرانګ کول پکار دی چې دوی به څنګه خپلې روزمره زندګۍ سره ډیل کوي. نو هغوی دوی ته هر څنګه مسلې په ډیلی لایف کې نو هغوی دلته کې راتلی شي. ای کې هغوی چې کو د نشې عادت وي په هغوی کې یا چې کوم کیریر کاونسلینګ دی هغوی خپل کیریر په باره کې پریشانوي چې موږ له کوم کیریر چوز کول پکار دی یا د هغوی سر درد وي ګریلو چې کوم مسایل دي د هغوی نو هر څنګه پیشنټ راتلی شي چې چاته څه کم تکلیف وي د خپل دماغي لحاظ سره د هغوی سایکولوژي کې تکلیف. تاسو ضعیف د چارسدي او جی زه چارسدی یم. هسې ډېره تجربه دی په کوم راز داسې ده چې ستاسو ایکسپیرینس پکې ډېر زیات زما ډېره تجربه همدغه سایکولوژي سایډ ته ده. دغه پیشنټس چې دی نو هغه زه ډیل کوم. نشي چې کوم مریض نشي که بالکل چې کوم د نشې کې عادت شوي وي او هغوی نه بیا خلاصېدی نشي نو د هغوی علاج چې دی نو هغه مونږ بالکل زمونږ یو سایکیاټرسټ هغې سره مونږ مشوره کوو. دا ډاکټر صاحب دی بهر دی سره مونږ مشوره کوو او مونږ مل جل که یو هغې دپاره یو علاج روغ کړو. ډفرنټ طریقې وي ټیکنیکس وي هغه پې مونږ اپلای کړو
او د هغې علاج مونږ وکړو. هغه به انشاءالله په 2 میاشتو کې په 3 میاشتو کې هغې بالکل د هغه ډرګ چې کوم د اډکشن دی کوم عادت دی هغه ختمیږي. نسوار کوي، سیګریټس کی، آیس کی، پاوډرس کی، هر قسمه چې کومه نشه ده هغه آیس شو، چرس شو، پاوډر شو یا نور داسې کوم وي نو هغه هر څه مسلې. زنانه هم ډېرې نشې کوي، هغه د چو په شکل کې هم کوي، دا اوچه چای پکې ډېره زیاته بالکل چي بالکل د هغې دپاره مونږ دلته کې ناست یو. یا اکثر داسې پیشنټس وي نن سبا خو مطلب د دې سایډ ته چې کوم خلک دي نو دوی په دې جادو تعویز او په دې باندې ډېر زیات اثر کوي. هغه مونږ ته پته ده چې داسې د هغې یو وهم شان وي. نو زه د هغې دپاره دلته کې ناست یم چې زه د هغې دا کنسپټ کلیر کړم چې دغه څه وي، تعویز څه وي، جادو څه وي، د هغې اثر څه وي او تاسو ته اصل کې مسله څه ده. چې هغې منټلي کلیر شي نو هغې د بیا جادو دا هېڅ هم هغې بیا دا خبره نه کوي. د هغې دپاره مونږ دلته کې ناست یو. مریض خو اکثر هغه داخلول پکار وي که نه، لکه داسې نشي هغه چې ته 3 میاشتې 2 میاشتې نه، یا په کور ممکنه ده؟ نو په کور داسې ممکنه ده. دا خو مونږ سپیشلي د داسې کسانو دپاره وکړو چې مزدورکاره وي دا ټوله، نشې څوک کوي خو چې کوم دا لکه لږه لاندې طبقې والا سره یې تعلقات وي نو هغوی نشې شروع کړي. د هغوی نه په کور کې مزدوري هم غواړي، دیاړي هم ترې غواړي. نو هغوی کو مونږ دلته کې هاسپیټلایز کو، دلته کې 2 میاشتې 3 میاشتې مونږ هغه تېرې کړي. نو مطلب د هغوی د کور دغه خو درېدو که نه، نو مونږ هغوی دپاره داسې طریقې روغ کړي چې هغوی به هفته کې 2 سیشن اخلي، یو سیشن د هغوی باندې ډیپینډ کوي. نو هغوی دې راځي او هغوی له مونږ داسې طریقې داسې ټیکنیکس ورته ووایي چې هغوی د هغې نه عادت ختم شي. سپیشلي د هغوی د دغه دپاره اسانتیا دپاره او د هغوی د کور هغه غونډ حالات مونږ خپل مد نظر ایښي دي او د هغې مطابق مونږ یې علاج کوو. څه میسیج ورکوئ؟ هغوی له مونږ دا میسیج ورکوو چې مطلب دلته کې خو دا دغه نشته او دا اویرنس نشته د دې څیزونو. نو زه به هغوی ته دا ووایم چې راضي دي، دلته کې فیس هم کم دی او چې څه قسمه مسله یې انشاءالله هغوی به ښه ګارنټۍ سره به هغوی دلته کې علاج کېږي. دې کې دا څه خبره نه ده چې سایکولوژیست چې دی نو هغه صرف هغه خلک ډیل کوي کوم چې لیوني وي یا پاګلان وي. دا خو د عام روزمره زندګۍ کې انسان ته داسې مسایل راشي چې هغوی سره اسان علاج نه وي. نو هغوی ته مونږ داسې طریقې وښایو، هغوی مونږ دونه خود مختاره کړو چې هغوی خپلې طریقې په ښه طریقه سره ډیل کولی شي. ډېره زیاته مننه کتونکو. بیا به ورسره خبرې کوو. دلته زموږ ملګری ډاکټر ابرار صاحب د هغوی په سرپرستۍ کې چې کوم دی نو دغه کلینیک روان دی. دا وه ډاکټر سویریا چې هغوی تاسو سره خبرې وکړې. مهمه خبره یې پکې څه وکړه، مونږ کور کې 500 روپۍ پرېږدو نو هلته کې جعلي پیر له لاړ شو، هغه په اوبو کې سرکه واچوي او دومره دم درود یې پرې ویلي دي چې د هغه اوبو خوند بدل شوی دی. نو هغه 500 زر رانه په هغې لاړ شي، تعویز ولا ورکي، تش یو کاغذ ولا ورکي، وي دا چوپه یا دې له زور ورکوه یا هلته کې خښ که یا دا که. نو څنګه چې ډاکټر صاحب ووي چې دا یو وخت هم دی، د دغې نه خلک اړول دي. نو بالکل تاسو راتلی شئ، مطمئن اوسئ. زه چې د کوم ځای تاسو ته اډورټایزمنټ کوم نو زه چې خپله مطمئن شم نو بیا خلکو سره متعارف کوم. چې خپله د یو ځای نه نه مطمئن کله هغه ځای ته ځم نه او دا په دې لار تلمه نو ما یې راشي ډاکټر ابرار صاحب سلام به مو وکړو او بیا مې وغوښتله چې د ډاکټر صاحبې سره یو څو مهمې خبرې مو وکړو. هغې کې حقیقت دا دی چې ډېرې مهمې خبرې وشوې. احتیاط څه پکار دی په دې داسې دغه کې چې یو سړی کور کې احتیاط کوي چېرې دا وخم، دا ګمان، دا شکونه ډېرو ښځو کورونه روان شو که نه، په دې سره په ښځه باندې شک کوي. نو دا څه وایي؟ دا زه یم چې مطلب مونږ خو بهر سوسایټي مونږ نشو چینج کولی. نو مونږ کې دونه لکه مونږ یو انسان دونه انډیپینډنټ کو، دونه خود مختاره کو چې هغه صرف خپل ځان باندې دغه فوکس وي چې څه مسله ده هغه ما کې ده. نو چې هر یو انسان خپلې مسلې حل کړي، خپل ځان سم کړي، نو مطلب چې سوسایټي خو الریډي سمه شوه. نو مونږ دې ته دا مشوره ورکوو چې لکه تاسو بل خلک مه بلیم کوئ، بل خلک باندې الزام مه لګوئ، دا مه وایئ چې دا خلک څه کوي دا خلک څه کوي، بلکې مونږ د خپل ځان باندې فوکس وکړو او مونږ د خپل سوچ چینج کړو، مونږ د خپل سوچ بدل کړو او پوزیټیو دی کړو. نو هغه الریډي به معاشره به هم بدلیږي او هغې اثر به هم زمونږ اثر به په معاشرې باندې غورځېږي. نو هغه هم بهتره ده. کتونکو په ساده ژبه کې بغض، کینه، حسد، انا دا ختمول دي. هر څه ټیک ټاک دي، هر څه ته د شک په نظر کتل نه دي. مونږ ټیک ټاک یو. لاول مونږ خپل ګریوان کې سر ښکته کړو چې څومره اوبو کې بیا به وي چې چاته یو ګوته نیسي 4 ګوتې ځان ته راتاویږي. د ډاکټر صاحبې د دې خبرو په ساده ژبه کې دغه مطلب و. زمونږ وخم ګمان دا به ختم شي. بنګله بل جوړ کړه مونږ خورو،
گاډي بل سره ویړه مو خرو پیسې بل سره وی مخنت کړی وي ضروري نه چر سړی په درغلې باندې یا په پایس او په پاوډر او په غلطه طریقه باندې مخنت کړی دي او بهرحال هغه د پر بیا د سنټر وي نو ډاکټر صاحب یې راتلی شي دغه شانتي رنځونو علاج چې کوم دی کوي تاسو باقاعده چې کوم د 0315 91 679 په دې باندې باقاعده نمبر غستې شي دا مونږ چې په کم ټیم کې راغلو نو دا د چوټه ټیم دی یګینل ته کې کافی رش وي تاسو بالکل راتلی شي ډیر مننه خوشاله